بسم الله الرحمن الرحیم. نن ویډیو کې درته ښیم چې پټونه په بیکګراوند څنګه لرې کوي. دې دپاره دوې طریقې دي او دوې طریقې زه تاسو ته ښیم. پهله طریقه دا دی چې ګوګل ته به لاړ شي، دې ځای کې به سرچ کړئ ریموو بیجی. دا پهله کوم ویب سایټ دی، دې باندې به کلیک کړئ. دې ځای کې تاسو لیدلی شو اپلوډ ایمیج به اپلوډ کړئ ورته. کوم پکچر نه تاسو بیکګراوند لرې کول غواړو هغه پکچر به دې ځای کې سلیکټ کړو. فار ایگزامپل زه دا یو پکچر اخلم. دا تاسو کتلی شو د ایمیج نه بیکګراوند ریموو شو. اوس که تاسو دې والا بیکګراوند بل یو سیټ کوو، دې ځای کې لاندې لیکلي دي بیکګراوند باندې به کلیک کړئ. دې ځای کې مختلف بیکګراوند دي، کوم یو بیکګراوند تاسو سیټ کوو هغه باندې به کلیک کړئ. دا ګورئ تاسو کتلی شو بیکګراوند ورته چینج شو. دې ځای کې زه دا بیکګراوند سلیکټ کوم. دا ګورئ بیکګراوند چینج شو. دا یو بیکګراوند چې کوم دا تاسو کتلی شو بیکګراوند ورته چینج کیږي. دې ځای کې تاسو کلر هم لګولی شو بیکګراوند کې. د ریډ کلر باندې کلیک کوم. دا ګورئ ریډ شو. دا ګورئ بلو کلر. که تاسو سره موبایل ګیرلی کې پکچر وي تاسو بیکګراوند کې هغه سیټ کول غواړو، دې ځای کې پلس نشان تاسو ته کتلی شي. پلس نشان باندې به کلیک کړئ، ګیرلی ته به ورشئ، هغه یو پټو به سلیکټ کړئ، دې ځای کې به بیکګراوند ته راشي. دا ګورئ دا یو بیکګراوند سیټ کوم. دا ګورئ تاسو کتلی شو بیکګراوند سیټ شو. دې ځای کې ډاونلوډ آپشن تاسو ته کتی شي، ډاونلوډ باندې به کلیک کړئ. پاسه بره پرې لیکلي دي، پرې باندې به کلیک کړئ. دا ګورئ دا مو سره پکچر ډاونلوډ شو. یو بل میتډ هم دی، هغه سره هم بیکګراوند ریموو کیږي، هغه به زه تاسو ته بلې ویډیو کې ښیم پارت 2 کې. هغه دینه ډېر اسان دی، هغه طریقه ډېره اسانه دی.